Tama să-l umbiera să în dacia. Să zi, în baja. Bine să zi, în dacia, să în dacia, în gângășiu, în dar să rău, în dacia, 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 آقای شیر کرا دی په پدغه خاری دی او داسو کی دا سونی داسو دا زما شاګر دی می د خدای زالم تاسو تاسو شوی کله شو ولا د رزق د پیدا کیدو نی او دا به شاګر نه پیدا کړ او شکی ته وره دا یې ښکار کنه ته تر دوه ډیر شوی په بازار کې کنه کی یو غرو فر دی زمونږ هغه سرلې سو راځي مونږ د خدای زایم چې رشکی لري شو دنیا سونه ډیر شو د خپل کې خو روز یشتا نه نه دا بس پیری جامی را لا ڈاگ ملے گا ما ہمارا شی بنترا تے لا دا دا اوپر راک کے کیا چا کر کی تما چرو باس ہمارا کر کی تما چرو باس تو یہ ڈالے بتا دے دا کہانی اخر کی ہوتی رونو تا ویڈیو کو خدمت ایکشن بازار کې سرلې نه ملاوي دي نو ما يم دا کا اخلي